د علاج یا د تداوی لپاره د پیسو ورکول کله چې تاسو ته تا د ډاکټر یا د غاخنو ډاکټر یا روختون څخه برخلنلیک یعنی خاطر لاسکړي د مهمه ده چې دغه برخلنلیک یا خاط خلاص کړي ترڅو وګورئ چې آیا دا یو بیل دی او د پیسو غوښتنه کوي دا تاسو د بیل یعنی پیسو ورکول با ستاسو د بیمه په ډول پورې اړه ولري تا سوباید معلومات ترلاسه کړی چې هغه اداره یا دفتر چیست تاسو ته بل استولای دی拜 تاسو دروختیا بیمه پړه مکمل معلومات ولري ځنې وختونه لاغښتونه کېدای شي خورا لړوي په یاد ولري چې د تل یو بیل یا د مقدار د پیسو نوي چې تاسو یې باید ورکړي د ممکن د دې پړه معلومات و چې تاسو روختيایي بیمه شرکت یا اداره هغه پیسې چې ستاسو تداوی لپاره ورکوي استولوي دا مهمه ده چې هر هغه شیان او هر هغه بیلونه چې تاسو راځي باید ځان پیپوه او واځي درته شي ک چې تاسو بل مقدار یا پیسې او یا نو رهنمایي ته ضرورت لري دا سی خالک شتون لري چې هغه بالا تاسو سره مرسته وکړي لہذا هغه نه د همکارې امرستې غوښتنه وکړي تر څو تاسو تاسو معلومات وښیئ آیا تاسو پیسې دي تاسو بیل دی چې باید ورکړي او کس څنګه او کولای شي چې مقدار د پیسو یعنی بیل تسلیم کړي او کنه کچې ر تاسو د راحتې احساس کوی نو تاسو کولای شي هغه ځای ته زنګ ووهی چې تاسو ته د تاوعي تر سره کولو لا پارا تللی وی او تاسو ته بلاسته ولیدي هغه یی دفتر یا سیہی مرکز ته زنګ ووهي او د مالیه څنګه نه لا هم نور معلومات ترلاسه کړی ځنی وختونه دغه د معلوماتو ترلاسه کول د ناروغ مالخ د ماتو په نوم یاديږي تاسو کولای شئ چې دوی ته وایئ چې زه د بیل یا د پیسو بمقدار نه پوهیګم تاس کولای شي زمو سره مرسته وکړاو یا هم زه نشم کولای چې دا د بیل یعنی مقدار د پیسو ور کړم زمراسته تعالټی آلارم ځنی وختونه دا امکان لري چې د بیل یا د پیسو د مقدار کم والی غوښتنه هم وکړي تاسو د بیلینګ څنګه یا د مالی څنګه سره خبري وکړي ترڅو معلومات ترلاسه کړي اکثره وختونه دا امکان لري چې تاسو بلبا د میشټو پر اساس تحویل کړی شي کتاسو د خپل برېښنالیک یا خط یا بل په هېدو کې مرستي ته اړتیا لري نو تاس کولې شي همدارانګي د روختیا په امرن مدافي وکیل دفتر ته پ یو اته سپرسې په نه یو وو وو اته وو شماري تماس ونیسې تاس کولې شي په ورمنډ کې د روختي اړتبات یا ورمنډ هیل کنیکټ چې هم مرستاو معلومات ترلاسه کړې او هغه ته په اته 1515 اته نه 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 شپږ سه پر سه پر شماره زنګ و هي او د یو مشاور یا کومه کون کې پیدا کړي د ضرورت په صورت کې به ترجمان یش باړون کښتون ولري هغه بل تاسو سره مرسته وکړي معنا نه